بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوګو قدرمنو کتونکو استاذ سرور شهاب خان يم کتونکو دا وخت چې دی دا عوامي نېشنل پارټي چې کوم د تحصیل صدر دی فضل اکبر خان دا غ په دیره کې ولاړ یو غونډه وشوه د پی اس اف په مشرۍ کې د پښتون سټوډنټ فیډریشن دا غوښ سره خبرې اترې کو چیرې دا غونډه د سپا والا و او د دې غونډې مقصد سو خانجی ډیره زیاته شکریا د وخت را کولو دا راته وای نن چې کوم پروګرام شو دا د سپا والا په دیره ته لګرانه و چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شاب خان دا عوامي نېشنل پارټۍ کوم ذیلي تنظیم چې دی کوم چې دا عوامي نېشنل پارټۍ مټې دي پښتون سټوډنټ فیډریشن چې دا په د سټوډنټس سیاست کې د ډېر پخانه د باچا خان د وخت نه دا یو ډېر ځانګړی حیثیت لري دور ډېرو پښتون سټوډنټ فیډریشن د پښتون قام رهنمایي کړې ده د پښتنو طالب علمانو په ډېرو سختو وختونو کې چې داغو کوم ستونزې راځي دا پښتون سټوډنټ فیډریشن د پلیټ فارم د وجې نه هغه مسلې حل کړي دي نن موږ ډېر زیات خوشحاله یو مبارکي ورکو خپل د ضلع تنظیم د پښتون سټوډنټ فیډریشن ځوانانو له او بیا د عوامي د پښتون سټوډنټ فیډریشن د تحصیل ټولو ګلالو زلموله او مبارکي ول ورکوم چې هغه په بریکوټ تحصیل کې نن د پښتون سټوډنټ فیډریشن د یو باقاعده تور ده تنظیمي پرانسته وکړه چې د بریکوټ کالج نه شروع وکړه او دا د بریکوټ په سطحه باندې د پښتون سټوډنټ فیډریشن پروګرامو چې د عوامي نېشنل پارټۍ ذیلي تنظیم دی او د دوی خپل یو منشور دی خپل ایجنډا یې ده خپل یو دستور دی د دوی خو د عوامي نېشنل پارټۍ سره تعلق لري نو هغو له مونږه پروګرام کړی و د مونږه مرسته ورسره وه باقي نن چې دا پروګرام و دا د عوامي نېشنل پارټۍ پروګرام نه و دا د پښتون سټوډنټ فیډریشن ټوټلي پروګرام و چې د هغو د ضلعي کابینه د عباس ننګیال د په مشرۍ کې راغلي دي او د بریکوټ تحصیل د سټوډنټانو سره نن سیاسي یو تیږه کېښوده چې د پښتون په تاریخ کې به د عوامي نېشنل پارټۍ په تاریخ کې د بریکوټ تحصیل په تاریخ کې به دا ډېر یو ځانګړی حیثیت لري زوته نظره د تل نه ټولو سټوډنټانو له د خاص کر د ضلعي تنظیم ته او بیا د بریکوټ کوم سټوډنټان دي هغو له مبارکي ورکوم مننه کوم چې هغو دا شروع وکړه ډېره زیاته مننه تاسو را سره چې اول خپل تعارف وکړئ او بیا راته دا ووایئ چې یاره تاسو د آغاز د تحصیلي بریکوټ نه وکړو ستاسو مقصد څه دی شروع کوم پر احمد اختر چې ډېر زیات بخون کې مهربان او پناه غواړم د شیطان رټلې شي نه زمانو ما بس ننګیال له زره پښتون شون بریډیشن صدر یم ضلع سوات مونږ چې شروع وکړه تحصیلي بریکوټ نه نو کته سو ګوري په سوات کې اولنې تحصیل چې راځي نو هغه بریکوټ راځي مونږ د قشند کې شروع وکړه د بریکوټ نه وسو بریکوټ نه ورپسې وپسې بیا مونږ د قشند کې زو بابوزو ته بیا به بابوزو نه د قشند کې زو بابوزو کې چې کوم کالجونه دي بیا به قبل تحصیل ته زو بیا د قشند کې سټپ بای سټپ یو کالجونه ته مونږ زو په ټول دغه کې به مونږ ګرځو پښتون سټوډنټ فیډریشن چې دی نو دا یو داسې تاریخ دی تحریک دی چې مطلب دا مونږ ته د باچا خان بابا نه پاتې شوی دی او د پښتون سټوډنټ فیډریشن مطلب دا دی چې پښتانه چې دي نو دا دې زده کړه وکړي د خپل مشرانو نه د خپل استادانو نه د خپل شاعرانو نه ادیبانو نه دې نه زده کړه وکړي تاسو په خپله خبره کې اوس چې تاسو کله سپیچ کوو تاسو دا وایئ چې یاره دا اوس هغه پی اس اف نه دی په دې موجوده پی اس اف کې او کم چې پخوانی پی اس اف په باغې کې تاسو ته پرخ سخ کاری بیا که زه تاسو ته دا ووایم چې کم فیډریشن دي کم چې په سیاسي پارټو د لاندې کار کوي نو هغې نه اکثر مور او پلار چې دی ډډه کوي په دغې حواله سوال کوم پره خو سیب دغه دی چې پخوانی پی اس اف چې نو هغه کمزوری پی اس اف وو په هغې وخت کې سوشل میډیا نه وه اوس الحمدلله سوشل میډیا راغلی ده نو کم چې زموږ ګلالي ملګري دي کم اوس که په کالام کې ملګري ناست دي یا په پېښور کې ناست دي په یو ځای کې ناست دي په بل ځای کې ناست دي نو دوی د یو بل سره هغه رابطه شته که نه مخکې چې ده نو مخکې به د یو بل سره رابطه نه وه ځکه چې پخوانی پی اس اف چې وو نو هغه به د کاغذونو د خطونو به او مطلب محدود و کنه اوس چې پښتون سب چې دی تر داغې پېښور نوال تر کالامه پورې دا یو لینک دی دغه شان کې بیا زموږ د صوبې په سطحه باندې تنظیمونه دي کالجونو دغه شان کې بیا په مرکز په سطحه باندې هم زموږ تنظیمونه شته نو دغه شان کې په وسطني پی اس اف کې په پخواني پی اس اف کې دغه پرخت دی او بله خبره ده چې مخکینی کم پی اس اف چې وو نو په هغې کې مطلب زموږ هغه مشران وو خو مطلب هغو له داسې سټډي سل کړی یا داسې نو
ارنج شوی چې هغه د خړو مخ کې چې خلکو نو هغه لګړي جایلو او وس چې کم خلک ته په باغو کې اویرنس راغره دي او د بچا خان بابا چې کم کتابونه دي نو هغه سټډي کوي او دې په دغه باندې چې دي نو وس پښتون سپ چې دي نو دا دغه بیا سپ نه ډیر خده ډیر مننه خوشاله تاسو چې د پښتون سپ په نوم څه پیغام ورکول غواړئ سټوډنټانو زمانو ما باسنګل دي د سواد یونیورسيټي سابق صدر یم زبر پښتون سپ په نوم دغه پیغام ورکما چې کم دلته په کالجونو کې یا په یونیورسيټانو کې په هر یونټ کې په دې سیاست باندې یو سیاست خدا سټوډنټان نه کوي خو د دې سټوډنټانو کومه مسلې دي صحیح هغه کد ترانسپورت مسله ده که هغه د بوک مسله ده که هغه د ټیچر مسله ده صحیح نو هم دغه پښتون سټوډنټ فدرېشن د دلته چې کم زموار ملګری د بروزی صحیح او دغه سټوډنټان له دغه مسلې حل کوي دلته موږ په سټوډنټانو سیاست نه کوو صحیح دلته د خلکو هغه منټل ډیس جوړ شوی دی چې هر دا یو پښتون سپ ته یا پیپل سپ ته یا سپ ته هر یو دی نو دا دلته سیاست کوي نه دا بالکل غلطه خبره ده دلته موږ سیاست نه کوو ها البته د پارټۍ د لاندې ژوند کوو صحیح شو دی نظریې د لاندې روان یو خو دغه کم چې دا پی ایس ایپ ته یا هر یو فیډریشن دی هر یو موږ ته ګران دی دا به راځي دغه سټوډنټ سپ مسالې حل کوي ټیک شو او بل د پی ایس ایپ پی ایس ایپ مینه ده امن جمهوریت ټیک شو دغه پی ایس ایپ په نوم موږ دلته په ریکارډ کې دغه پیغام ورکړو ډیره مهرباني کوم دا د ضلع چې کم صدر دی د پښتون سپ دا غوی خبرې تر هم تاسو اورئ د دې نه علاوه کم چې د عوامي نېشنل پارټۍ د تحصیلي ریکارډ صدر دی فضل اکبر خان دا غوی خبرې تر هم تاسو اورئ د دې دغه وینا د چیرې مونږ د یو سیاسي پارټۍ د لاندې نه چې د لاندې مونږ کار کوو او زمونږ غرض سیاست نه دی خو چې کم سټوډنټان دي هغه ته چې کمې پیخي مسائل دي د دې نه علاوه دوی په خپل خبرو کې دا وایي چې یاره هغه سټوډنټان چې دا غوي وس نه کیږي کتاب وس نه کیږي اډمیشن وس نه کیږي نو موږ به هغه هم سپورټ کوو یو بل پروګرام پوری خپل رو شهاب خان اجازه تراکې تل پاتې الله پامه